نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. جمال خان د فتح خان کور ته راغی او هغه ته خبر راوړ چې اکبر او قمبرګل د فتح خان لخوا د محلي ټولګیو جوړ شوی دیوال ورانوي. فتح خان د دې خبر په اوریدلو غوسه شو او ګواښ یې وکړ چې د اکبر مخه به نیسي. اوس به بیا هم له فتح خان څخه واورو چې په څه شي پسې ګرځي او شکریا ولې ورخطا ده. شو هغه خو مې دلته جوړولی و. د ګل خان پلاره، څه خبره ده چې ساده سوې ده؟ مخ رنګ دې تک تور الوتی دی. ډېرې خبرې مه کوه، ټوپک لټوم. ټوپک چېرته دی؟ یخې وی خدای دې خیر کې. ما وی چې خامخا څه پېښه ده. ووایه څه شوي دي وسړیه. اوس یې د ویلو وخت نه دی، زر ټوپک راته راواخله. وی سړیه، زه خو دې زاره چا دې کړم چرا ته ونه وایې ټوپک ته به لاس هم تیر نه کړې؟ نن یې د اکبر او زامنو سره معلوموم. څه شی معلوموې؟ د محلي ټولګیو مې دیوالونه تاو کړل، د خدای بلا پیسې مې ولګولې. اوس اکبر او زامن یې پاسېدلي، یمونه او کلنګونه یې اخیستي او دیوالونه ورانی. وی د ګل خان پلاره، زه دې نه پرېږدم چې ټوپک ته لاس ور تیر کړې. څوک یې چې نه مې پرېږدې؟ ها وین ټوپک راواخله، کنه ستا نه به په ځمکه سپلای جوړه کړم. لږ د مغزه ځای ته راوله وسړیه، ولې دې ځان په غومبسو چې چلی دی؟ ما نه اوله درته وویل چې د محلي ټولګیو ځمکه د اکبر دی ده، هغوی کله پرېږدي چې ته یې ځمکه لاندې کړې؟ په خپل زور یې لاندې کوم. اوبال دی وسړیه، خپله ځمکه خو دې کمه نه ده. په ټول کوز کلي کې د تا نه د هېچا ځمکه او جایداد ډېر نه دی. چې نه یې منې، اوس به ټول کور درته ګډوډ کړم. وی مه کوه مه کوه، درته راغلم یې بسترو لاندې پټ کړو. خان کاکا مده دخمنی جوړیږي، خدای مکړه ویني به توی شي. وای خدایا، دای خو له ټوپک سره ووته وجلی. شکریه ترورې، زه د کلي شورا ته ځم، هغوی خبروم چې د جګړې مخه ونیسي. لالبازه، اے لالبازه، تا ته وایم دا دې درځما لک پسره تیر چې چیرته په منډه رواني. زوره وره زر راشه. تا ته درتلم خدا چې غږ دې را باندې وکړو. ما ته راتلې لک پسره تیر چې د ما سره د څه کار ده لال بازه؟ ملک صاحب السلام علیکم، ستړی مشی په خیر راغلی. وعلیکم سلام، ما خورېږي. ووایه څه خبره ده چې ساده داسې سوي ورختای؟ او څه وایم پلار، پوزې ته را رسولی یم. داسې مه وایه لال بازه، لک پسره تیر شه، پلار په خپلو زمانو ډېر حقدار دی. دا خبره دې منم، ماتم حقدار دی. الحمدلله سپکاوی مې نه دی کړی، خو خو څه تنه بیلیږم. ولې دې وخندل ملک صاحب؟ لږ بس راته بیا، پلار دی یو کس دی، دا ډېر ښه سړی دی، له هغې نه څنګه بیلیږي؟ په ښه سړیتوب کې خو شک نه لرم، خو اوس یې ماته ستونزې جوړې کړې دي. خو ته ووایه د څه شي ستونزې؟ ملک صاحب واده کوي. څه شی واده؟ یو څو میږې او ځمکه هم چې ده، تا به ګوړه او ګازرې کړي او ما به په سپین میدان باندې پرېږدي. لږ پسره تیر شه، په دې تېر عمر یې واده ځان سم نه بولم، هم ځان ته جنجال جوړوي او هم تا ته. زه پوهېږم ملک صاحب، په جیب کې پیسې نه وي، هره ورځ یو میږه لپړې نیسي او بازار ته د خرڅ دپاره وړي. ښه داسې ها؟ او اوس ویریږم چې سبا ورځ به ځمکه هم ورته خرڅه کړي. که همداسې وي نو لږ پسره تیر شه، شک یې نشته. هو که نه ملک صاحب، اوس تا ته راغلم چې زما سره مرسته وکړي، چې د خپلې ځمکې برخه ته بېله کړم، بیا دی پوه شه خپله برخه یې که خرڅه یې او که ساتي یې.
چې دا صدا ته لږ صبر وکړه، لږ فشارتیر شه، ماته دومره وخت راکړه چې یو ځل یې خپله جنباز سره خبرې وکړم. که همدا ستا خبره وه نو مرسته به خامخا در سره کوم. جانداد استاده، کینه کنه باداره، ولې ولاړې؟ کیناسو ته نیم راغله نسیما، دکان مې ثمرګل ته پرېښود او خپله دلته تا ته په مبارکۍ راغلم. مبارکۍ؟ زه دې راکړم استاده، د څه شي مبارکۍ راکې چې زه ته نیم خبر؟ د تره تجارت دې مبارک شه، نام خدای دې وي د پردل د دکان ګودامونه د سولر له تختو او بتریګانو ډکړې دي، ډېر ښه کاروبار روان دی. بیا خو به دې مبارکي نه وی راکړې، داسې به دې ویلې وې چې د تره د شوکې او غلا خبره درته کوم. هغه څنګه نسیمه؟ بس نو، خدای دې سید محمد کاکا ته نیک وخی. د سولرو تختې او بتریګانې د برکری د کلیوالو د مرستې مال دی. اندازې دا مالا پخوا پرې شک کړی و او خپل شک مې له تا سره شریک کړی و. آفرین، بس داسې وبوله چې اوس د شک په یقین بدل شو. ته ښه وای نسیما، تر خو دې زبردست لوی غل دی، نو تا به یو کار کړی وای. د څه شي کار باداره؟ هلکه چې ته پې خبر وې د غلا مخه به دې ورته نیولې وای. که رښتیا درته ووایم، په دې کې خو تا او نورو کلیوالو ته پړ یم. د کلیوالو خوارانو په کورونو کې د شپې له خوا تک توره تیاره خوروي، د دې ټولو بال د سید محمد کاکا په غاړه دی. او که سید محمد د اوبال پسې ګرځېدی نو غلا به یې نه کولی. د نښې منځ یې وشت باداره. رښتیا درته ووایم، د تره د غلطو کارونو نه زم پوزې ته راغلی یم. دا کارونه مونږ ته د پوزې په ځوان ګرځېدلی دی. اوس نو په همدې خاطر زه خو ورسره هېڅ راشه درسه نه لرم. زه خیر، که ستا وس نه دی رسېدلی زه به مې خپل وس وازمایم. هغه څنګه باداره؟ دا خو مونږ کلیوالو ته شرم دی چې په رڼو سترګو کې سید محمد زموږ برخه په بډه وهي. ښه، نو غواړې چې څه وکړې؟ ټول کلیوال یې له غلا نه خبروم، همداسې نه پرېږدو چې زموږ حق وخوري او خپل جیبونه له پیسو نه ډک کړي. خبر د خدای ډیر ډیر شکر دی. رښتیا هم چې ژوند په هڅه کیږي، که انسان هڅه ونه کړي هیڅ هم نشي کوی. هو والله، زم نور له بیکارۍ نه ستړی وم شازي، د غفار پور ډیر سخت ځورولم، اوس چې دا کار وکم خدای مې راباندې دغه پور خو به لنډ کړم. تا هم له اوله خواري نه کوله، ګڼې یوه ورځ به م نه وی وزګار شوی. ولې مې نه کوله؟ خو قرنطین کې ټول کارونه خراب شوي وو، ما به څه کړي وای؟ که هڅه دې کړې وای خامخا درته کار پیدا کېده او په مجیب د کار کولو ضرورت به هم نه پیدا کېده. بس څه چې وشو وشو، نور به پام کوو. کمبر ګله سویا، ته ناستې نه څه نه جوړېږي، اله سر لاس په کار شه چې دا پاتې دیوالم چپک. نور مې لاسونه چې تمه نشته پلاره، دیوال دومره په اسانه نه ورانېږي. زویا، کار په کولو خلاصېږي، لږ شابه بسم الله کوه. سمه ده، که ته غواړې لږ دمه وکړه. نه، دمه نه کوم، زه به هغه وخت دمه شم چې دا دیوال پوره چپه شي. اکبره، د ډېرې سپین سترګۍ دې لکه چې سترګو کار هم پرېښوده، نه ګورې چې څه کوو؟ دا به درته ښه وي چې بیلچا او کولنګ مو واخلی او له دې ځایه زر لاړ شه. ګني نو ګني څه مونږ ته مه وایه چې له دې ځایه لاړ شه، ته باید له دې ځایه لاړ شې، ځکه چې دا ستا ځای نه دی او د دې ځای د خپلولو خوبونه هم مه ګوره. محلي ټولګي اوس د کلیوالو ملکیت دی او ټول به یې په شریکه ساتنه کوي.
ابه داوی چې تل دې ځای زر روچی بیزه خبرې مکه و قمبر ګولا دا از مکه زما په شفه کې راځي او هر څنګه چې کیږي خپلو به دا سی آسانم نه ده چې مونږ ژوندیو خپل به رانه نه کې بابی خانه اوش راشه بیزای خبری خود تکه مخیل دین جخلی خوان مصر خراب شی ولدی زین الار شا درزه ای که یو ظلم دو توپک ماشیه تا گوتا کرا دازمک بستاسی پوی نو لرم تو توپک نزدیگی خو پخلاس و خوگونه ای وورا چل توپک موپک نرین سوک نداریگی وکا دزو که چی زور دی معلوم شی تل حد تیر شوی قمبر گولا لکه چی جوان نبتنگی زبا دوست چارا وکم پام چی دزوانه که فتح خانه گنه اینو خبا در تا نوی صبرو که فتح خانه دادی چرا خیشتی پام چی دزوانه که گنه زان با پلوی لانجا واره وی نا خلق پا نرم نو پایگی سمندره بریک داشت در توپک بخلاور سر خبری وکم را که در توپک لیوانه شوی که چه بلا ولی هم دی دوی خوری پخلکوی او هم دی خپل جوان برباده وی نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما جانداد د نسیم لخلی خبر شو چې سید محمد له کلیوالو سره مرسته شوی د سولر او تختې او بیټری غلا کړی هغه د دې خبرې په اورېدلو خپه شو او ویویل چې د سید محمد د درغلۍ به ټول کلی خبروي له بلې خوا ملا صاحب د سید محمد د کور دروازه ټکوي راځئ واورو چې هغه د څه لپاره راغلی لا حول ولا دا سید محمد چیرته ځان غلی کړی چې نه راوځي السلام علیکم ملا صاحب وعلیکم سلام ستړی مشی رحیم دادا خیر یاسې مه خوارېږې ملا صاحب دادا چې که نو ولې داسې اندې خپن ولاړې له سید محمد سره مې کار دی خو ځان یې په کور کې پټ کړې او دروازه نه را خلاصوي ګواکې سید محمد خو دومره بېننګه نه و چې له خلکو ځان پټ کړي دروازه ولې نه در خلاصوي زه خو دروغ نه وایم رحیم دادا دا یو ساعت کیږي چې دروازې ته یې ولاړ یم خو نه د چا غږ شته او نه دروازه را خلاصیږي رښتیا دادا چې که نو له سید محمد سره دې څه کار و ملا صاحب سید محمد د مرستې سولر او بیټرۍ راایستلي د دې په ځای چې په خلکو یې وویشي قرار یې د خرڅ لپاره ایښي دي او پیسې یې خپل جیب ته اچوي اوهو دا څه اورم ګواکې سید محمد خو دومره غریب هم نه ده چې د خلکو مال غلا کړي الله تعالی دې د نیکو هدایت ورته وکړي دا هر څه د دنیایي حرص له خاطره کیږي دا چې کنه مونږ د خدای پاک له هرس نه وساتي ته صبر ملا صاحب چې زه در باندې وروټکم راشه زه خو په ډیرو ټکولو ستړی شوم سید محمد وا سید محمد واکه دروازه خلاصه کا ملا صاحب له سهار راهیسې درته ولاړ دی دا چې کنو اوس خو مې بیخي زړه ومنله چې سولر یې غلا کړی دی او په دې هم پوهېږم چې سید محمد ښه په کور کې دی خو باقي دا چې کنو له ډاره دروازه نه خلاصه تر څو په ځان پټوي انشاءالله تعالی ډېر زر به شورا ته راکش کړم بې غمه اوسه ملا صاحب موږ هم در سره یو باقي سید محمد دغسې نه پرېږدم پر ټول کلی کې به رسوا کړم ورونو او خویندو یوه شیبه غوږ ونیسئ د یوې نوې موضوع په اړه خبرې کوو سمندر استاز ښه وایي یو څو شیبې غلي شئ دا د ټولو ګډ کار دی کومه نوې خبره ده که ته سمندر استازه وایه چې ټول یې واورو او مجیده لکه څنګه چې موږ او تاسې ټول خبر یو څو کاله وړاندې اکبر خپله ځمکه د محلي ټولګیو لپاره ورکړه
او په کوس کلی کې د اکبر له برکته مالی ټولګي جوړ شو. او په دې خو مونږ ټول خبر یو، دا حکومت نه خبره نه ده. مجیدا ته خو یو ځل دا ته پریږدا، وګونی سا چې سمندر خپل خبره بشپړه کړي. امیر زمکه ته فتح خان سترګې پټې کړي او غواړي چې لاندې کړي. باندې سره لپاره د مالی ټولګي زمکه غصبوي ها؟ د خپل غوا او د ساتلو او د پټي د حاصلاتو لپاره ګودام تری جوړوي. زړه یې دی چې د تل لپاره یې د ځان کړي. فتح خان نه پرېږدي چې دا کار وکړي. که دا کار وکړي د کلی د نجون تعلیم ته به لوی زیان ورسیږي. دا زمکه په ما پورې اړه نه لري سمندر استاد. زما په وس کې نه ده چې د پردیس بکې په سر له فتح خان سره لاس او ګریوان شم. اکبر پوه شو کارې. مجیدا ته څه وایې؟ محلي ټولګي د ټولو ملکیت دی، ټول به په ګډه ساتنه کوو. ستاسو خپل کار دی، په دې جنجال کې موږ مزر ګډوه. بې اتفاقي مه جوړوه او مجیدا، له تا سره داسې خبرې ښې نه ښایي. ګورئ غوږ ونیسئ، دا خبره په آرامۍ حل کېږي. مجیدا چې په خپله د زړه نه دی، نور خلک ولې بې اتفاقه کوي؟ اکبر ښه خبره کوي، باید ټول یو لاسو او د فتح خان مخه ونیسو. مالی ټولګي اوس د ټول کلی دی، همدا زمونږ او ستاسې اولادونه پکې سبق وایي. دا جنجال یوازې اکبر ته نه پرېږدو. دا څوک دی دا چې داسې تک سپین کلی اغوستي او را روان دی؟ صبر چې لږ رانږدې شي. هو دا خو جانباز دی. جانباز کاکا، جانباز کاکا، لږ پس راتېشه، دېخوا راشه. دا دی ده راغلم. السلام علیکم. وعلیکم سلام، ستړی مه شئ. خو ادم خانه تا څنګه د کاکا په نامه راغه که؟ ستا سپینو کالیو او نوي لونګۍ ته مې چې وکتل نو ځکه مې په دې نامه درغږ کړ. لږ پس راتېر شه سپین ږیره، او د بابا په عمر خو بیخي نه یې. ځوان یې ځوان، خو چې هر څومره ځوان هم ځان کره کې، له ملک ادم خان نه مشر کار دی. له زړه مې ځوان بولې و که هسې ټوکې را باندې کوې. ټوکې به یې ته بولې. لږ پس راتېر شه، کله سړه درته ووایم د کلی تر ټولو ځوانانو تازه او وړ معلومې. وایم خیر وې چې زړه دې راته تکیه کړ. رښتیا خبره دې وکړه. اصلي خبره خو دا ده جانبازه چې نارینه زړښت نه لري. هو، خو په دې شرط چې ژوند یو څه خوشحاله وي. وایم بالکل ښه وایې. ما هم ځکه د واده نیت کړی دی چې پاتې عمر مې له خوشحالۍ ډک تېر شي. دنیا نه ډېرېږي چې په واده یې مصرف نه کړو، نو تشه دنیا به څه کړو؟ وایم د ما د زړه خبره دې وکړه. خو لږ پس راتېر شه، ګورې د لالباس په خبر بس سر مه ګرځوه، خپل کار دې کوه. هو، دا د لالباس خبره دې څنګه را یاده کړه؟ هسې نه چې له ما یې کوم شکایت درته کړی وي. همداسې ده، لږ پس راتېر شه. د لالباس زړه دی چې له تا جلا شي او ځان ته ژوند وکړي. اوس نو خپله برخه در نه غواړي. لال باز دا خوبونه روان او بوته وای. ملا صاحب ته دا راته ووایا، د سید محمد غلا چې رسوا شوي چا لیدلی او که نه؟ نه بدې ترورې. کاشکې چې یوه لټه مو ورپسې کړې وای، او دلته د شورا دوتر ته مو راغوښتی وای. هغه خو هم د همدې شورا غړی دی. کاشکې چې غړی نه وای. معلم صاحب رحم ډېر ښه وفرمایل، که د شورا غړی غوره شوی نه وای دا کار یې نه شوی کولی. وی وی ملا صاحب دا مو وایه، غل چې غلا کوي هر وخت او هر چیرې لارې لټوي. له خپل موبایل تلیفون نه مې ورته ډېر زنګونه وهل، خو زما تلیفون ته یې ځواب نه وایې. کاشکې یو څوک مو کور ته ورستولی وای. ملا صاحب ورغلی و، د کور دروازه یې ورته ډېره ټکولې وه، خو خلاصه کړې نه وه. لکه چې د خپلې غلا له رسوا کېدو خبر شوی او ځان یې پټ کړی. خامخام دا خبره ده. خو ملا صاحب ووایه. معلم صاحب رحیم، څه دې په زړه کې در وګرځېدل؟ حیران یم چې څنګه یې ووایم. حیرانېږه مه، خبره په زړه کې مه ساته. زه چې همدا اوس د تاسو سره ناست یم،
لشرمندگی نه پورته کتلی نشم. داسې مه وایه رحیمه بچیه. معلم صاحب رحیمه، ته هم کلیوالو ته معلوم یې، استاد رشید محمد هم. الحمدلله دا شرم تا ته نه در اوړي. جزاک الله، ته یو ډېر شریف او ښه بنیادم یې. د ما سره دا اندېښنه ده چې د کلیوالو په زړه کې دا شک پیدا نه شي چې د سولرو د تختو او بطرېګانو په غلا کې د ده لاس ورسره یو دی. دا څه وایې؟ کلیوال د خپلو ګریوانونو ته سر ټیټ کړي، په تا هېڅوک د غله ګمان او شک نه کوي. عابدې ترو ډېره ښه خبره وکړه. همدا چې تا ځان په زحمت کړی آن تر ولسوالۍ تللی او د غلا راز دې کشف کړی، دا د ډېره لویه مرسته ده چې د کلیوالو سره دې کړې ده. الله پاک جل والا شانهو دې تا ته د دې نیک کار اجر او ثواب هم په دې دنیا او هم په هغه دنیا درکړي. آمین. نو زه دا وایم چې سید محمد د معلم صاحب رحیم تره دی، له ده نه دا تقاضا کوو چې هغه د کلي شورا ته را حاضر کړي. خامخا تاسو ته ډاډ درکوم چې هغه به حاضر کړم. ګورئ ملا صاحب او معلم صاحب رحیمه، ووایه عابدې ترورې، که په سید محمد غلا ثابته شوه تاوان یې ترې واخلې او په کلیوالو یې وویشي. او ته صبر، څه پېښه ده؟ رحیم دا بیا ډول ته لرګي اچولي دي. زه یې حیران کړم. سمیولا، وا سمیولا، څه وایې؟ لږ دلته راشه. ښه ده، ته لږ صبر وکړه، درځم. نه پوهېږم چې دای به خبر یې او که نه. معافي راته وکړه سمیولا چې ته مې دلته راوغوښتې. په دوکان کې څوک نه و که نه زه په خپله درتلم. هېڅ خبره نه ده. د چرګانو د فارم کاروبار دې څنګه دی؟ د کرونا له وبا سره خو ټول کاروبار خراب شوی. الحمدلله ښه دی، له الله پاک نه ډېر شکر گزار یم. خدای دې هر وخت کاروبار ښه لره. آمین. مننه سمر ګله، خدای دې ستا د خیاطۍ کاروبار هم ګل ګلزار لري. خیر اوسې. ښه، ودې نه وویل چې څنګه دې غږ راباندې وکړ؟ له یوې خبرې مې خبرولې. که دلته په بازار کې مې نه وای لیدلی خامخا د کور ته درتلم. نه پوهېږم چې ته به خبر یې او که نه. له څه نه؟ هغه د بر کلي سره دي د والیبال لوبه در یاده ده او که نه؟ هماغه چې پکې جګړه وشوه او د سرور د ورور احمد سر پکې مات شو. ای شاباس، هماغه درته یادوم. ښه، احمد خو به د غچ خبره نه وي کړې. همدا یې ویلی دي. زه ترې خبر نه وم، ښه شو چې خبر دې کړم. له چا نه غچ اخلي؟ ستا نه. د ټیم نور کسان څه وایي؟ زه خو بیخي ستا په خوا ولاړ یم. مونږ خو لا ژوندي یو، مړه خو نه یو. داسې درته وډبوم چې بیا به په عمر کې هم د غچ اخیستو خبره ونه کړي. زه هم پوره ورته تیار یم. د ټیم نور غړي هم زه خبروم، ته بېغمه اوسه. هغوی ټول ستا سره ودرېږي. په یو ټیم کې یو، کله دې یوازې پرېږدو؟ نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویی ډراما. ملک آدم خان له جانباز سره مخ شو او هغه خبر کړ چې لالباز له خپل پلار څخه د جلا کېدو نیت لري. جانباز په غوسه وویل چې هیڅکله به نه د لالباز د جلا کېدو خبره ومني او نه به برخه ورکړي. اوس به له غوټۍ څخه واورو چې د لالباز له خولې کوم خبره اوري او ولې خفه کېږي. وا غوټۍ، دلته یم لال بازا، ستړی مشې. خیر یوسی، یو ګیلاس اوبه راته راوړه چې تږی یم. چې دا نن څنګه له نورو ورځو وختي کور ته راغلې؟ او نن وختي راغلم. پریشانه ښکارې، خیر خو به یې؟ خیر له کومه شو، ډېر لاله هنده شوی یم. بیخي مې له خپله بخته زړه تور شوی. ولې بیا څه شوي چې داسې خبرې کوې؟ د سمندر په مشوره د کلي یو مشر ته ورغلم
چې د پلار په اړه مې ورسره خبرې وکړم. کوم مشر ته؟ ملک ادم خان ته. ښه، له ملک سره دې خبرې وشوې؟ او خبرې مې ورسره وشوې. څه یې درته وویل؟ ملک راته وویل چې زه به دې له پلار سره خبرې وکړم. ښه، ملک ادم خان دې پلار سره خبرې وکړې که نه؟ او خبرې ورسره کړې وې. خو څه؟ پلار مې ورته ویلي دي چې په ژوند به م رانه خپله برخه وانخلي. دا خو یې ښه نه دي ویلي لال بازا. ما ته م چې ملک ادم خان دا خبره وکړه ډېرې خفه کړم. موږ په دې کور کې څومره سترې تېرې کړې، اوس دې پلار پرې سترګې پټوي او همداسې خالي لاس مو پرېږدي. ستا خبره سمه ده، زه اوس په همدې فکر کې یم چې څه وکړم. باید یوه چاره یې وکړې. زه یم همداسې نه پرېږدم، غوټۍ هر څنګه چې کېږي خپله برخه ترې اخلم. سلام علیکم پاپا. وعلیکم سلام. تاسو تر اوسه د شورا دفتر ته ولې نه تلل؟ شورا درته بلنه درکول، هلته ټول ستاسو په تمه. تاته چا وویل چې ټول زما په تمه دي؟ زه خبرېدل هغوی تا پسې اول رالیږل. تاسو باید اوسه هلته ناست. بس پرېږده، خپل کار وکړئ ګلخانه. ولې څه کېدل؟ تاسو ډېر نارامه ښکاره کېدل. زه ښه یم، خو شورا مورا ته تګ هسې خپل وخت ضایع کول دي، په درد نه خوري. واله داسې خبره کول؟ شورا خو لانجې حل کول او د کلیوالو په ګټه کار. په دې چټي خبرو دې زما مغز مبره خرابه وه. ته به دا وي چې یوازې مې پرېږدې. تا اوسه له ځانه نیکه راته جوړ کړی او ماته دې نصیحتونه پیل کړي. زه ستاسو مغزه نه خرابول پاپا، فقط دا ویل چې شورا ته ستاسو تګ ډېر ډېر ضرور. زه پوهېږم چې شورا کې کلیوال د څه پړه خبرې کوي او زه یې د څه لپاره غوښته یم. ښه نو چې ښه پوهېدل بیا ولې نه ورتلل؟ د هغوی خبرې هسې هم ځای نه نیسي، ځکه نه ورځم. نو نو تاسو سم کار نه کول، باید شورا ته ورتلل او خبرې کول. د کلیوال خبر په ځمکه غورځول دا هېڅ سم کار. سر په مه ګرځوه، چې کومه خبره مې کړې هماغه مې وروستۍ ده، نه ورځم. پاپا غوټه چې په لاس خلاصېدل خولې ته هېڅ حاجت نه. شورا ته ستاسو تګ تاسو ته هېڅ تاوان نه کول، هلته هره خبر روښانه کېدل. اوکی، چې ستا شورا سره داسې مینه ده نو زه خپله ورځه او خبرې وکړه. زه څه ته ورتلل؟ کلیوال تاسو سره خبرې غوښتل، ما سره نه. زه له چا سره خبرې نه کوم. اوکی، خوښه ده خپل. خو که تاسو شورا ته نه تلل او داسې زد کول نو خپله ځان ته جنجال غټول، دا ډېر ډېر بد. زه په خپلو کارونو ښه پوهېږم، ما ته ښه بد مخه له مخې مې ورک شه. سمه ده، مقصد ما خپل غاړه خلاصول. اوکی، سلام علیکم، څوک یې؟ وعلیکم سلام، زه یم سید محمد کاکا کریم. څنګه یې کریما؟ خیرت خو به وي؟ خیر ویسی، هو خیرت دی. څنګه ورخطا یې کاکا؟ نه نه، ورخطا خو نه یم. له خبرو دې د پریشانۍ بوی راځي. خبره داسې ده چې تېره ورځ ملا صاحب او د شورا څو غړو زنګ راوهلی و، زه که لږ پریشانه یم. ښه ښه، هغوی څه ویل؟ ځواب ور نه کړ. نور به یې څه ویل؟ خو همدا د سولر او بیټریو پوښتنه به یې کوله که نه. خیر، ته مه پریشانه کېږه. پریشانه څنګه نه شم، ملا صاحب راپسې کور ته هم راغلی و خو ما ورته دروازه خلاصه نه کړه. ښه، نو که چې د سولر او بیټریو د غلا د رازه خبر شوي دي که څنګه؟ زه هم همدې ته په اندېښنه کې یم. که خدای ناخواسته شورا له دې رازه خبره شي نو بیا به څه کوو؟ یوه لاره به ورته پیدا کړو، اندېښنه ورته مه کوه. ګوره، که خدای مکه یو ځل خلک خبر شول بیا د لارې پیدا کول ډېر ګران کار دی کریمه. ما ته له ډېرې اندېښنې ځمکه ذهن راکوي او ته وایې چې اندېښنه ورته مه کوه. کاکا، زه هم په اندېښنه کې یم خو هېڅ مې د وسه نه کېږي. که خلک خبر شي رښتیا هم چې ډېره ګرانه ده، بیا نو په ټول ولس کې رسوا کېږي. ټول کلي ته به په دوه پیسو شم. ښه، اوس دا ووایه چې تا څنګه زنګ راوهلې، څه دې ویل؟ ما درته د دې دپاره زنګ ووهو چې یوه مشوره درسره وکړم. د څه شي مشوره؟ زر ښه ووایه. خبره دا ده چې سولر او بیټري ټول یو کس اخلي خو ارزانه یې غواړي. ما ویل چې څنګه وکړم. بس غمې مه کوه کریمه، چې په هر څه یې غواړي ورکوی او زر یې خلاص کړه، هسې نه چې ګیر شو. بس همدا خبره وه، نور نو غم مه کوه،
په څو ورځو کې به درته د خیر سره ټولې خرڅې کوم. بیخي سمه ده، که کومه خبره شوه زه بیا درته زنګ وهم. ښه سمه ده، خدای پامان. دا دای در اغلم صاحبه میرا بانا پردلیم تل تا دچل پار را غلی پردلی موار خطا کیگا اول ستره موشی وکا بیا با نور خبری کهو صاحبه میرا بانا ستره موشی خوزی دی ایران کرم کور دی ودان تستره موشی غصوای چی کلی تا دچل پار را غلی زهر وقت په خپل واده ټینګ ولاړم صاحبه مهربانه وایم پردل دې دروغ سړی نه دی خو دې پټه کا پردله دروغ غږیږه که زه یو انګور مې دا خبره واورې رسوا کیږم هغه له دې کیسو نه دی خبر بیا نو دې دروازې له مخې لږ دېخوا راشه سمه ده سمه ده راځه جانبازه مهربانه ډېر غوړ خبر مې درته راوړه هله نو څه ته ګورې وایه څه دې وکړل ما خپل کار وکړ ډیر پس ستړی شوم صاحبه مهربانه د کونډې کورنۍ مې پیدا کړه او خبرې مې ورسره وکړې وایم دا خو دې توره کړې ده پوردله تا وایه چې نتیجه څنګه شوه وی منله او که نه یوازې زما په لیدو کار نه کیږي صاحبه مهربانه یو څو د پاخه عمر ښځې او خپل کور ښځې پیدا کړه او د کونډې کور ته یې په مرکه ور ولېږه بیا یې وګوره چې څنګه یې نه مني په خپل کور کې خو مې یوازې انګور ده ګمان نه کوم چې انګور مې دا کار وکړي ما خپل کار کړی دی جانبازه مهربانه د ښځو ور لېږل ستا کار دی که ما د ښځو کار کولی شوی نو د ښځو په ځای هم زه ورتلم په دوو کې نښته یم چې څوک ور ولېږم بیخي لاره چاره رانه ورکه ده ونیسه پلوه شي چې پیاله دې در ډکه کړم بس دی ډېر چای مې وڅښل تنده مې پرې ماته شوه خیر یوسی پیاله دې مږ ده ته را دې خوا کړه چې درته ډکه یې کړم ډېره به تږې شوې یې چې دومره در باندې ګرانه یم بیا به نه یوه پیاله ستا په خاطر هم وڅښم ولې به نه یې را باندې ګرانه که رښتیا درته ووایم په راتګ دې ډېره خوشحاله شوم خواره مشې نرګس خورې زه هم خوشحاله شوم خو کاشکې دا د غم خبرې نه وای ولې څه کیسه ده پلوشې خورې غم دې خدای ورک کړي که رښتیا درته ووایم نن د یوې مهمې خبرې لپاره راغلی یم ووایه د کومې خبرې لپاره نرګس خورې زه ستا په تمه راغلی یم ته د کلي په شورا کې او دا خبره حل کولی شې وایي څه ما دې اندېښنه کړه ژر یې راته ووایه چې څه کیسه ده د بر کلي او کوز کلي د ځوانانو د جنګ خبره کوم یا ور خو د احمد سر پکې مات شو که دا ځل بیا جنګ وشي ویرېږم چې خدای مکړه څوک پکې مړه نه شي ته رښتیا وایې پلوشې ځوانان د سولې او پخلاینې په ځای د جنګ او غچ اخیستلو په کیسو پسې ګرځي نرګس خورې ما د ډېرو خلکو دروازې وټکولې خو هېچا مې مرسته ونه کړه دا ځل زه ستا په تمه راغلی یم زارۍ درته کوم د دې جنګ مخه ونیسه د خلکو تر منځ روغه جوړه د خیر کار دی او ثواب لري ته مه مایوسه کېږه زه ژمنه کوم چې دا خبره به د کلي په شورا کې یاده کړم او هرو مرو به یې غم وخورم